بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جيران زكونكو هلال رمج طول روح جورسي او مخنال لست مو چه ده مخنال لست مو جيران زكونكو چه ده اخ په حق لو په خډول مو ذکر یو سی او قران ته نمو په بشټ پر ډول پاتره سولو سی جيران زكونکو نن راز د تولنیز مو بل وست مو چه ده چرګانو په فارمونو په حق لده نو آیا تاسو په دې چې چرګان ستاوي جيران زكونکو چرګان نوم به محاوري دلوي او هم چنان لیدلې بام وینو جيران زكونکو دغه اخواړه لکه هګي او د چرګوخه مو خرو دا سګټلری او سرنګا لاست راځي مو تا ګرانو زکاونټ کو ګرانو زکاونټ کو چرګ د الټون کو لډل څخه دی چې په خوا زمانی څخه زموږ خلک زموږ د هیواد خلک چرګ ساتي او روزل خپل کورنۍ کې په فارمونو کې چرګان روزي نو ګرانو زکاونټ کو خلک چرګان د هګي او د غوښه لپاره ساتي نو ساتي او د چرګانو د غوښه او هګي څخه ګټه اخلي ولی ځکه ګران زده کوونکو د چرګان د چرګ غوښه او د چرګ هګۍ له ډېرو ویټامینونو او پروټینونو څخه ډک دی نو انسان دا پروټینونه او ویټامینونه د انسان روغتیا لپاره ډېر ګټور دی ګران زده کوونکو چې په افغانستان کې چرګان په دوه ډوله روزل کېږي ګران زده کوونکو یو ګران زده کوونکو د هګۍ لپاره چې د هغوی د هګۍ هګۍ واخلي د هګۍ څخه ګټه واخلي او بل د غوښې لپاره ګران زده کوونکو چې د چرګ روزي تر څو هغه د هغه غوښه څخه ګټه واخلي نو ګران زده کوونکو هغه چرګان چې زموږ خلک په کورونو کې ساتي هغه چرګان د کورنیو چرګانو په نامه یادیږي چې هغه ډول ډول رنګونه لري ښکلي وي او ګران زده کوونکو سربېره لري د هغه چرګان چې د تجارت لپاره یا د زموږ هیواد کې روزل کېږي په فارمونو کې هغه ګران زده کوونکو زیاتره سپین رنګونه لري او د زراعتي چرګانو په نامه هم یادیږي نو ګران زده کوونکو د چرګانو ساتل زموږ په کورنۍ کې یا زموږ په اقتصاد کې ډېر ګټور او مهم رول لري ځکه چې د هغوی موږ د غوښې او د هګۍ څخه ترې ګټه اخلو نو ګران زده کوونکو همدارنګه چې چرګان ډېر ارزښت لري زموږ د اقتصاد سادی په برخه کې موږ باید د چرګانو د ناروغیو مخنیوي لپاره موږ خپل چرګان باید واکسین کړو د لپاره چې ناروغ نشي د ضد درمل د ناروغیو ضد درملونه ورکړو او ګران زده کوونکو د هغوی اوبه او دانه په وخت سره ورته ورکړو او د هغوی هغه ځای کې چې دوی ژوند کوي نو هغه ځای باید همیشه پاک وساتو پاک او وچ وساتو تر څو هغوی وشي کولی هلته ښه ژوند وکوي او د چرګانو نسل ډېر شي نو ګران زده کوونکو د ساتلو لپاره باید هم موږ د وترنرانو څخه مشوره واخلو نو ګران زده کوونکو وترنران څوک دي هغه څوک ګران زده کوونکو هغه د خلکو ته وترنر ویل کېږي ګران زده کوونکو چې د څارویو ډاکټر اوسي نو خپله رشته به یې ویلي او د څارویو ډاکټر اوسي نو هغه ته وترنر وایي ګران زده کوونکو موږ باید د وترنرانو څخه مشوره واخلو د هغوی مشورې ته غوږ ونیسو تر څو د چرګانو نسل ډېر شي او زموږ د هیواد په اقتصاد کې ښه رول وکړي نو ګران زده کوونکو موږ د دې لپاره چې چرګان د چرګانو فارمونو وبخښئ موږ د دې لپاره ګران زده کوونکو چې چرګان په فارمونو کې ډېر شي نسل ډېر شي او وشو کولی له ډېره غوښه او هګۍ واخلو حتی بهر ته هم صادر کړو نو باید کومې ټکي چې مخکې مو تاسو ته وویلې هغه مراعات کړو او په پراختیا کې د چرګانو د فارمونو په پراختیا کې باید موږ زیار وباسو ګران زده کوونکو دا زموږ نننی لوست نو کورنۍ دنده مو همدا ده چې په اته 500 صفحې کې تاسو نه درې پوښتنې شوي د خپل لوست په حق لمو دي ته به ځواب ورکړئ ګران زده کوونکو که غواړئ زموږ نور لوستونه هم ولولئ زموږ سره نور ویډیوګان هم وګورئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیوګان مو لایک کړئ او کوم نظر پیشنهاد یا انتقاد لرئ موږ سره په کمنټونو کې شریک کړئ ګران زده کوونکو دا زموږ نننی لوست په دې هیله چې په خاص توګه زده کړئ نو ګران زده کوونکو تاسو پاک الله ته سپارم ښه وخت ولرئ.